رحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده تفسير أو ده ترجمي بدي مبارك درسنك من ده سورة التوبة آيات نمبر 15 سلو يختم ترسيد له بدي آخرني آياتنك كتاسو تيادينو خبر ده تبوك ده غزاء ببارکی و خصوصا د منافقانو ببارکی او د منافقانو د کردار ببارکی، هغه کردار چې هغه الله راښکاره کړی و په دغه موقع باندې د منافقانو، نو راغلی و د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله تقریبا 9 دیرش کسانو، هغو اجازت وغوښتو د پاتې کېدو چې مونږ نشو تلی دې غزاله او مونږ ته دا مسله ده. پیغمبر ولې اجازت ورکو؟ الله زورنه ورکړه پیغمبر ته چې تا به اجازت نه ورکولی، نو فایده به دا شی وی چې رښتینی او د دروغجنو به پته لګېدلی وي. بیا الله دا خبره بیان کړه چې څوک هغه خلک دي یا کم خلک دي چې هغوی اجازتونه غواړي د جهاد نه د پرېښودو، او بے آغا مؤمنان ذکر کرو چی آغا دوچت ایمان خواندان دی و اگوی اجازتون ادی دا پارا نگواری چی اللہ دلاری نا پاتیشی و یا دا جہاد نا پاتیشی. و سالہ پا دی شپک سلو اختم آیت کی ام دا دقا منافقانو دا خبر مخ کی بوزی او داوی چی دا دوی ارادہ و نا پاسل کی دا وطو دا دوی چی وی چی زمانگا اراده و خو منگ تا اوزر راگه منگ تا دارا لودگر اللہ وی بنیادی دا دوی دا سر اراده نو دا جیهاد دا پر دا وطو او کچر تا اراده وی نو سا تیره خو بیکو لیکن یو سڑی دا اعمالو نو دا کارون نو پتا لگی چی او دا سڑی رسناک دے او دے دا کار کئی خود تا اوزر را پیخشو دا غا پتا لگی یو آغا دروغ جن دے چی دا سر خوزیگی نا قدم ناخلی او دیم یا اوزر پیشکی چیزا که زده عبادت نکو اکا هر قسم عبادتی نو سلی تا پتاو لگی چی دا سلی دروغ جن دے بنیادی نو اللہ وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة أو كيرا دلر ليدوي دوتو جهاتا خامخا تيركلي بويدو يغي لرسامان دجن ستاريخو بكلي بيك أدروغ جندي إس تارين ديكلي بلك داي پزلك ومن جمع جهاد لزو دا وسګورا ډېره د یېرې خبره ده. ولكن كره الله بعاثهم مگر بد ګڼلی دی الله را پورته کېدل د دوی جهاد ته فثبطهم نو منع کړل دوی وقیل اقعدوا مع القاعدین او اویل شو دوی ته کینی سرد ناس تو خلکونا دا اگوی سرد کینی اللہ نگو اختل چی دوی بودی جہاد کی شرک شی دامی و خبر آدھا اللہ وی سید خود دوی تیرے خونو دیکھنے در اغجن قوم در منافقان اللہ وی مام نگو اختل ما نگو اختل چی دوی جہاد لوزی و رپاس فثبتهم نو اللہ وی مام نکرو ما درا نکرو دلتا دا فائده یاده که یو که پا دا ازلیلی کلش نویلی که دا دیر دا یری آیت ته چی کلم دیو عبادت توفیق دا تا نمیلاویگی نو پا زانویرگا که دیش اللہ دیو تا نپریدی چی کلم تا
د مونځ او دس د علم د زده کولو د ذکر اذکار د زکات د صدقو د جهاد د الله سره محبت د پیغمبر سره محبت او بیا دې سزا عبادت خو ډېرې زیات دي چې کله تا ته د یو عبادت توفیق نه میلاوېدو او ستا زړه کې دا راغلي وي چې یاره کوم او بیا هم تا ته توفیق نه میلاوېږي نو په ځان ویرېږه فثبتهم کیدی شي الله ته الله تا نه راپرېږدي دې بندګۍ ته او الله چا سره ظلم نه کوي وما ربک بظلام للعبید دیسی کیدی نشی چی اللہ وچ پا وچ اخپل یو بنده دا اخپلی بندگی نمنا کی دا کیدیش نشی کیدی او ما دی نجدی ورزو کتا استا پتا نشی کم درس که منگ لگیو او زین که مدیس رازی چی نجدی ورزو که منگ دا خبر زکر کردو دا سلف و منگ باز اقوال را نقل کردو چی ولی دا باز کسند شپی تا جولو تا نشی را باسید نو زکا اگا بازو سه جواب ورکردو چی کلا سوال تیو شو وی ارادو کما اے وی دا اوبم تیاری کم دا چاردام تا دی ارادی تاو گورا دا چاردام اوبم تیاری کیدم چیزا با تاجود لرپ اسم بیام رپانس دا دی بس سو وجهی جوابو تا ملاو شوی دا وی دا ورزی نافرمانی مکو دا شپی با دیزان تا ودرائی دا ورزی نافرمانی مکو دا شپی با تازان تا ودرائی نو چی شپی دیزان تا نپریدیم خود ورزی تاسی چل کرده اگر بیا هر سڑے خو لائق دا دیم نرے چی دمرا لوی بندگی دید اللہ کی و تحجود خوی لوی عبادت تی نو بیا سو چوکا جہاد تا جہاد سمرا اچھت عبادت تی نو دیسی خو نرے چی هر سڑی دا اللہ طاقت بور کی دی عبادت اللہ پا ضرون و علم دے اس منگ انسانان لکہ اسی سڑے دے اللہ ورد عبادت توفیق نور کی نو منگ ظاہری تا گور یار ظاہری کہ خدا سڑے برابر دے او دا دخو گیر دا او دے خو گور دوم را خیسته سڑے دا او دے خو داوی او دے دا او دن نسدی آغا رازون اکو ممتنی دی معلوم اخو آغا عرشو دا رب تا معلوم دی نو دا آغا رازون پا بنیاد اللہ فیصله کردی دا نو دا بنده دی خپل بندگی تا نرا پریدی او لوی سزا پا دنیا کی دا نده چی بتا بندی توفان و زلزل راش سزا لوی دا نده چی زمک و چاو دیو تا بکی خخشی ننوزی او سزا لوی دا نده چی تا غریبی تا فقیری تا ملنگی ستا بچی نکی تا بیماری لوی سزا داده چی تا روغ رمت با دنیا کی گرزی و اللہ دی خپل عبادت تا نپریدی لوی سزا داده ستا پشان یو انسان چی دا غوخی و دا دوکی نداغ بدن جوڑ دی خواهشات دا غم دی بچی دا غم دی خز دا غم دا دنیا تا زر دا غم کی گی پیسی گتل اغم گواری هر سیو شندی اغل اللہ طاقت دا بندگی ورکی و تالی ندرکی در سوچ خبرت او اکثر دا دنیا پرس چکل یو بل را تیزی پی یو کار بندی نوتوی وی چی اغا پلانی کولیشی نو تی وری نیشی کولی سوچو کولی وی کنوی چکل دوی چیز دا کار نیشم کولی نوی پلانی چی کولیشی تا وغا کسا پرختی نو دیم سوچ کی پریوزی چی آره دا خبرم دنو مساپر زمی و مساپر دیم دی مزدوری زمی یو شاندنو دی ولی زیادی گٹی زکمی گٹم سوچ کی پریوزی نو بیا کوشش کئی چی دغا کما کوتاہی دکی چی اگر ازان نلرے کی دغشان آخرت والا و دا آخرت بچی و دیندار خلق اگر بلوی سوچ کی پریوزی چی ولی اللہ زد بندگی نمنا کرن ولی دا پلانی بندگی زنی شم کولی اگر پلانی کولی شخصی چل دے کر نو دی سمنا دا چی اللہ ہر سڑے را پریدی دا عبادت دا اللہ کول دا یوچت نعمت تے اللہ ہر چاہتنے نصیب گئی گو ردیسی خلقوں پا دی سعودی عرب کشتی چاگہ دل تلی گئی دا سخت مزدوریانی کی کلون تیرشوی نیل عمر کردو نحاج کردے کلون ما یو کسی دل پخپلا او دا خبر ما تا پخپلا کردو وی زمان نه کال سعودی کیوشو اولا اسے پوری ما عمرنا نکلی نہ کاری اسلوشی دے عمرنا کی سی چل دے آخر مزدوری خٹیٹ کئی گٹی دلماتی بوجی اچھتی نو سی چل دے آخر دلا چل دادے چی عرش والے نرہ پوری دی زڑکی بیسی چلی کل چی اللہ تعالی طاقت دے و عبادت در کی کہنا
نو سم شکرونه د الله ادا کوه، سم شکرونه د الله ادا کوه. او په دې ښکلی مثال لګو دا کوم ملګري چې دلته درسونه له راځي روزانه، دا ګورې محض د الله تربنې او توفیق دی، تا کې څه کمال نشته، دا د الله رحم دی په تا باندې. یعنې ستا په شان بېشماره خلک په بازارونو کې ګرځي، ستا په شان بېشماره خلک دا ټیم اوس فیسبوک او ټیک ټاک او یوټیوب ته پراته دي، ستا په شان بېشماره خلک هغه اوس د ملګرو سره ګپ شپ لګوي، چیس کوي او کنځلې او زغیبتونه او دا کوي. ته دلته ناست یې د الله کتاب دې لاس کې نیولی، دا د الله نعمت نه دی؟ د ګناه نه بچې، ورسره علم دې زده کړو، نو وخت دې په عبادت کې تیر کړو، نو د مجلس نه چې پاسېدي د الله طرف نه اعلان وشو، وایي پاسې په داسې حال کې چې ستاسو بدیانې الله وي ما په نیکیانو بدلې کړې دي. دا څومره لوی نعمت دی؟ خو دا زموږ سره کمال نه دی. موږ وایو لا حول ولا قوه الا بالله. دې څه مطلب دی؟ چې نشتې طاقت د عبادت کولو او نشتې طاقت د ګناه د پرېښودو مګر هغه طاقت چې الله یې راکړي. موږ به سوي زموږ به طاقت سي. دا زړونه خو د الله په دوو ګوتو کې دي. والله چې کوم طرف ته واړې، یقه طرف ته واړې، چې دله واړو دا زړه د ګمراهۍ طرف ته ولیادو بالله، که دنیا ټوله راشي بیا دې نیغې لارې ته نشي راړو. او چې به هدایت یې مضبوط کړي که نه، نو دا ټوله دنیا چې یو ځای شي نو تا ګمراهۍ ته نشي اړولی. ما ته بل ورځ ملګری لېږل، درس ملګری، خپل ملګری، خپل یو انډیوالې ذکر کوو، ما هغه پلانې ما وګوره مشر سړی دی درسونه او بینونو کې نه وي، وایي هغه موبایل ته پروت یو دا موبایل باندې چې دا لکان لګیا دي، او دا یو بل ته د کنځلې کوي، او دا په ګینټو ګینټو لګیا یي، او زه د افغانستان یم او ته د پاکستان یې، او یا اسې جاخې کوي د یو بل سره دا کنځلې منځلې، او دا خور مور د یو بل یادي، وایي هغه هغې ته پروت. نو ما هغه ته هم دا وایي، ما ګوره دا اوس د الله نعمت دی چې یو سړی موبایل ته ګوري پیسې لګي. لګي که نه لګي؟ لګي. نظر خرابېږي که نه؟ خرابېږي. دماغ ورسره کمزوري کېږي که نه؟ کمزوري کېږي. ګناهګارېږي که نه؟ ګناهګارېږي. خوب خرابېږي که نه؟ خرابېږي. په لاسونو ورسره درد راځي، په سټ باندې درد راځي. دې هر څه ته دی راځي، دی کوي یې، خو دا توفیق ورته نه میلاوږي چې دی یو ګنټه د الله دین واوري. او ځکه دا یاده کوي څه عجیبه دی د آدم دا بچی، د الله نافرماني په پیسو باندې کوي او د الله عبادت فری نه کوي. جهنم په پیسو ولي، خو جنت چې ورته اسې میلاویږي هغه نه لي. ته دلته راغلی، تا نه چا پیسې اخېستې دي؟ چا په تا ټیکسي ښودی یا پیسې ښودی در سره راځي نور پیسې ورکوه؟ هیڅوم نشتې. دلته راغلی او ښه په یو ښایسته روحاني کیفیت ته، یو ایمانی ماحول دی، ته پکې کښېناستې، الټه دې پکې دین زده کړو، ثوابونه دې وګټله، ولاړې. اوس دا جنت چې موږ ته اسې میلاویږي، زموږ پسې خرچه هم نه کېږي. بعضو ځایونو کې چې کمه زموږ خرچه کېږي، الله د هغې په بدل کې د هغې نه زیاته راکوي. هغه جنت ډېر خلک نالي، او هغه جهنم چې هغه په پیسو میلاویږي، چې نشه کې پیسې به لګې، چې انټرنیټ کې فحاشي ګوري پیسې به لګې، او داسې پسې بیا ځه هر قسم ګناه چې ته کوې، نو یا به پکې بدن لګې او یا به مال لګې که نه، وخت به ورسره هم لګې، نو کیدی شي چې عزت پکې هم خرڅ کې. نو دې هر څه ته دا ظالم تیار دی، دې هر څه ته تیار دی، خو دې ته نه دی تیار چې د الله د رضا دا حاصله کړي. نو ځان ته غره کېږئ مه، د عرش ولا توفیق ته یې چاله ورکي. دا چې ته زړه کې رانه وړي چې یاره زه به څوک یم او د چا زوی یم، نه نه، هیڅوم نه، هیڅوم نه. چې رب العالمین الله دې نه کړي، الله دې نه کړي، که چېرته زموږ نه د توفیق واغستو که نه، نو د دې جومات په دې مخه به دقه شان تېرېږي، خو دننه د راتلو توفیق به ته نه میلاوي. دقه شان به تېر شي، د درس اواز به واوري، او د ملګري به وینه، خو دننه به نه راځي. داسې چې کله الله د چانه توفیق والي، او چې الله توفیق درکړي، نو سفرونه به مو کې په دیندارۍ پسې،
مال بم لگے خو چې الله راضی شي، بچی بم قربانې، خپل سر به پکې قربان کې خو چې الله رانه وي راضی شي. نو دا ډیر د یری آیت ته ولیکن کریه الله بعاثهم، الله وی ما نخوښوله چې دوی جهاد ته وشي. فثبتهم، نو الله وی ما درنه کړي وو دوی، ما کینول دوی، ما منه کړي وو دوی چې دا نه ځي، دا منافقان دا لایق د دې نه دي چې دوی د الله په لار کې جهادونه کوي. نو دا صرف د جهاد پورې تړلی شوې خبره نه ده، بلکې دا عامه خبره هم ده چې ډېر داسې خلک دي چې الله د بندګۍ نه منه کړي دي، د هغوی د کړو د لاسه څه بیماري پکې الله ته معلومه. اوس الله دا وایي چې له دوی وته هم نه وو، یعنی پوره تسلی الله مؤمنانو له ورکوي، اوس ښایسته تسلی چې تاسو مه خفه کېږئ. د دې اصل کې دې منافقانو وتل هم نه وو، هغه یو څو وتي او هغوی جاخه نه وه جوړه کړې. تبوک ته بس تلي دا نه چې ټول پاتې شوي، ا چې تلي دوراني په مقصد تلي، نو د هغوی نه تله ښه نه و. دلته مه الله دقه وایي چې که چېرته دوی تلی وی الټې تاسو له نقصان درکوو، نو څه کوئ به دوی باندې؟ لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا، كوتلي وي دوي پتاسو كي نبه وي زياد كده، نبه وي زياد كده دوي تاسو لر مگر نقصان. كدوي وتلهم وي نو تاسو لسي جلد كو نقصان در كو، ولمخ كي بمثالو لنسي جدوي ورکده نقصان. او دو طول نغط مثال كم يو ده دا وحود غزا لاروه تو کن مسلمانان خوشحاله دی چې بایی لخکر زر کسان تی ملگری اگر که دا کافران مقابره که لگ دی خو عادت خده دری سوات عبدالله ابن عبی ابن سلول دلاری نروا پس کرو دا دوی وطل دا اول نخنو چی دوی نو وطل دا اول نخنو مسلمانان خو بخفزان خبرو کن ستیاره خو بینی ولی وی نو دا منافق دا منافق جو سروتو دریسو کسانی تراو پسکو نالاوی که دوی تلیموی تاو سر دی تبوکتا نو دوخو تاسو لنقصان درکو. وَلَا أَوْضَعُوا خِلَالَكُمْ او خامخا مندی بوهلی دوی پمنستا سکی يبغونكم الفتنة لطی دوی پتا سکی اختلاف لرا. که دوی تلی وی خو منڈی بیوالی نو منڈی والی سمت لفظ دقی شیطانی آنی بی کولی دی یوزی خبر بی یوزی توڑی دی بل اگر بی بل توڑی نو اللہ بی دیسی قوم بانی کوئیس او سکر دا زمان دا پارم یو قانون دا یادی که گورا آغا ملگری در تا یو ناشنا فایدنن ذکر کم او بیاد تاویم چی دا فایدی واللہ کا سوک منگ تا با کروڑاو روپی راکی کنا چرا خرسی کا منگی با پیسو نا خرسو و آغا چا تا بیانو چی دچا دا پار زمنگ جنت خوخی چا اللہ والا جنت ورکا واللہ با دین پوکی آغا چا تا بیانو دا فائده یادک آغا ملگری پوری من خلا او پا آغا کس پوری من خلا چی وجودی تا لفایده ندر کئی او مخا پا کیگا دا آغا سڑی پا نراتلو بندی چی دا آغا راتلل تا لفایده ندر کئی. دا دنیا دیر قیمتی دنیا دا پا دی چی پا دی که زمانگی امتحان روان دی دا آخرت تا پارا، نو دا دیر قیمتی دا سڑی سی پالتو نیشی زائی کولی. وسی او سڑے ستا پا مجلس کی کینی نا دنیاوی فائدش تی نا دینی که دیر آنشی پا دیتا کیسا زکر تا تداویم چی دا چا پا نراتلو تا تا نقصان ملاوی گی او دا چا سر پا رابیتا نساتلو تا تا نقصان ملاوی گی دا کسڑے مضبوط رہو نیسا او چی دا چا پا راتلو فائدنی اسی پالتو ها ہو نا دنیاوی فائدہ نا اخراوی فائدہ کرابی تو اس روانا ساتھی اس خبرانا دا کال بات کمیلہ وشم سپروانا دا مقام اخراوی حلقہ سنگیا بس اس مقیم نہیں
نو دیسی سڑی کی فائدہ نشتی پا دی بیا وقت مزایا کوا کچر تا مخی لدی را گئی دوا سلام قد از رد کومینا راشا درشا قد از رد کومینا خو کچر تا نراتو یوا بلدہ چی تب پوریم دمرا من خلا چی کلتا تا بتاولگی چی زمان وزر وقت زایا کی قیمتی وقت دا سی پالتو خونه دی یا پا کزان لدنیا وگٹا یا پا کزان لآخرت وگٹا پا دیسی خلقوی مزایا کوا چی نبا کی دنیاوی فائده و نبا کی دینی فائده نو اللہوی پا دی منافقانو کویسا دا کتا سبوزی دو استاس بمنز کی چغل خوری کئی نو پا دیسی ملگرو پسی مخا بکی گئی چی آگر سری پا خلد مسلمانانو ملگری دی بلا دا خبرا بلا فائده دی آیت کی حتی الوسع دا چغل خور انسان نزان لریساتا دا فائده دی آیت نروزی دے نقصان دے رہی دے کمین او داو سرہم یاد ساتا کم سڑے جیتا تا چا خبر را رسائی دے ستا دا انبل تا رسائی دا خی یقینی خبر را دا چی دا چای تا تا را رسائی لکن نو پوش چی دے ستا دا ہم بل تا رسائی دے بیمار دے تاو ستا دا پتشتی دا چگل خور سڑے دا منافق سڑے دا دا پا خیٹا کی گیس جمع کی گیس تا سی چرا خبر ورسو دا دا پا میده دڑی دڑ دے دا پلار خبرم گرے بل ترسی دے دا خپل پلار خبرم گرے بل ترسی دل دا کار دوم را مزاور کی نو دا اعتماد با پا آگا سڑی نکی جتا تر نور خلکو خبری را سی چی دے با زمان دا وساتی دے استادم نساتی اولی تری سر اسمان در اکوشو جی استادم بساتی نو دا یوسو فائدہ کرکا فائدی دیری دیکھو دا یوسو منگزی کرکا وفیکم سماعون لهم او پتاسو کی جاسو سانشتی دا غویی اللہوی کا دیر نری تلی خو بیا پا کمشتی جاسو سان اچھی تلیم دیکھو را سر پارتری جاسو سید پارتری نو دا گوی تک سفائده اکرو تا نقصانی اکرو نو دیکی مومنانو تا دام دا چی خودو حذرکم نصیحت تا چی یعنی اخیارو سی اخیارو سی دا منافقانو جاسوسان بتاسو که اگشتی خبر رسی دشمن تا حالات بینی دشمن تا نو مومنانو اخیارو سی والله عليم بالظالمين او لا خبوه دي فظالمانو لقد ابتغوا الفتنه من قبل يقينا لتولد دي فتنه مخكد دينا وقلبوا لك الامور او اڑاولی را اڑاولی دی دوی تا لرچلونا اے پیغمبر ہوئی دا ساولنے پیر خوندے رہے جی تبک بغزا کی دوی تا اسر دو کھوک دا ساول پیر دی لقد ابتغو الفتنہ تا من قبل دوی خود مخی نستا سر پارا فتنی گفتری سو سو پیری اللہوی دوی چلونا اڑاولی را اڑاولی دی اے پیغمبر ستا دا وجل و سوچی مکڑے دی دا تبک غزا خو یعنی دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو جون پاکر نہیں برخہ کی دا نو دو منافقانو تاریخ تا روالا دو مدینی دو ابتدائی ورزون روالا خصوصا دو بدر دو غزا خوشاکی دو آغا زینت منافقت روالا و دو دی تبوک دو غزا پوری گر دوی سکڑی دی کنی اسم ندی کڑی اسی ندی کڑی خواہ ہر سے کڑی دی ہر قسم دوکے کڑی دا ہر قسم چلی کڑی نو اللہوی دا ساولنے پر خونے جی تبوک پا غزا کی دوی دا کارو کو دوکو دا مخ کی نئی ارادی کڑی دی او قسم قسم چلونے اڑاولی راڑاولی دی خو کامیاب نشوولی حتی جاء الحق و ظہر امر اللہ تردی چراغ حق و اخکارشو دین دا اللہ وهم كارهون او دوی غبد گنون کی دی دوی کامیاب بولی نشو زکر چی اللہ زورور کو خبل دین
نو دوی ته پته ولګېده چې اوس مؤمنان زورور دي، نو چلونه ناکام شو. دوی چې ناکام شوي دي د دې دلاسه چې الله حق زورور کو، او د دوی وس نه رسېد وس، او چې څومره وس یې رسېدلی دومره یې کړې ده، څه کمی پکې نه دی پرېښودې. اوس چې څومره د دې منافقانو رسېدلی دی نو هغه یې کړې ده. او دا راته ووایم د وسه پورې، د وسه پورې چې په دې امت کې اوس هم کوم منافقان دي، نو د امت ته شرمولو، د امت ته کمزوري کولو اوس هم هغوی پوره کوششونه کوي. نو د دوی وروڼه شتي، دا په هر دور کې شتي. ومنهم من يقول أذن لي ولا تفتني، أو باز دوينا غسوك دي چوي إجازة راك ما تدبات كيدو أو فتنك ما چوما. دا شي ظالمان دي رالو دا پیغمبر خوالا وي منك بفتنك ما چوما منك لإجازة راك چې موږ پاتې شو. دا منافق سړی ډېر کلک سترګې بے حیائی. او دا آیت خصوصا د الجد ابن قیس منافق مبارک دی. الجد ابن قیس دا د بنو سلمه ګوره سردارو، او کله چې د تبوک د غزا دپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم تیاری شروع کو، نو دې تیرېدو د الجد ابن قیس. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل د رومیانو هغه اوخی هغه پی والا هغې کې دکه سره رغبت نشتی، مانا چې موږ سره نه ځي، ښه غنیمتونه دي کار سری. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دوی پوهېدو. راځه ته خو ظاهره کې خو دعوه کې که نه راځه. ده ورته وویې د الله رسوله وې ما له اجازت راکړه زه نشم تلی. نو هغه ورته وویلې وی فتنه کې مما چې خو بس پرې مې ده. نو فتنه ده څه ده چې ته وایي؟ ځکه چې روم هغه قوم دی چې دا په ښایست باندې مشهور دي. نو ای د الله پیغمبره، دی بی حیا، دی بی غیرته، دی بی ایمانه ته وګوره. چې کله سړي کې ایمان نه وي دی بی حیایي، او چې کله پکې حیا نه وي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي اذا لم تستحي فاصنع ما شئت، چې حیا د پکې نه وي نو ته هر څه کولی شي. ویا رسول الله د رومیانو ښځې ډېرې ښایسته دي، او زه یېرېږم داسې نه زه هلته لاړ شم او دې ښځو ته وګورم او فتنه کې به پرېوځم. د ده بی حیا انسان لیږه چاته دی؟ پیغمبر ته وایي ما وایي په فتنه کې ما چوه، ځکه چې هلته جرکۍ ښایسته دي، هلته زنانه ښایسته دي. اللوي ألا في الفتنة سقطوا، خبر شيء ففتنة كي خدوي بري وتدي. بل سفتنة لجدي تيري ده منافقة تا فتنة برانا ففتنة كي خدوي بري وتدي، دي بل ده كمي فتنة نيري. وإن جهنم لمحيطة بالكافرين، او یقینا جهنم خامخا را گیرون که دی کافرانو لرا. معنی دا چی دا قسم خلق دا چی اجازتی غواری چی من پا فتنه که ما چوا، نو جهنم دا دوی پا انتظار که دی. گورا دا دوی دی کردار تا. ان تصبک حسنت تسؤهم، او که ورسی تا تا خوشالی نو خپکی دوی لرا. سخ خپکی گی اللہو یه پیغمبر استا پا خوشالی بانتی. چی تا تا خوشالی ملوشی، تال اللہ فتح درکی، تال اللہ عزت درکی، تال اللہ سکون و راحت درکی، یه پیغمبر نو گرد دا منافقات انتہائی خپکی گی. او دا فائده یاده کی خواه، دا تا فائده ذکر کن. نن سبا زمان پر دور کی چی سوکم دا دیندار خلکو پا خرابی دو خوشحالی گی دیدیم پزانو ایری کی. لکه او سڑے دیندار دی اللہ والا دی
عالم دي عابد دي يا زاهد دي هو دیندار الله ولا سړی دی او په دې مصیبت راشي او دې خراب شي او دې کمزوري شي او ته به خوشحالیږي په زړه کې نو په ځان ویریږه په ځان بیا ویریږه چې ته د الله د دوستانو په خرابېدو خوشحالیږي نو واضح ده مو خدا ووی الله د الله د دوستانو له ښه ډېره ورکه او څه به یې ورکه او د ځان هم پروا نه وي خو مونږ وایو چې له دیندار او د الله والا زموږ نه مخکې شوي ولې د الله دوست دی نو چې له الله دوست دی زموږ په هر څه پیرزو دي ګوره په دې دنیا کې چې د عزتمند سړي خواله د ده د دوست دوست لاړ شي که نه د دوست دوست یا هغه څوک چې د دوست سره محبت وي او د هغه دوست لاړ شي نو دی د هغه هم دومره قدر کوي څومره چې د هغه دوست کې چا سره چې محبت وي نو چې زموږ د الله سره محبت دی نو بیا محبت دی د هر هغه چا سره چې د الله سره محبت دی زموږ چې د دې مؤمنانو سره طبیعت لګي د دې دیندارو خلکو سره خو په دې هم لګېږي چې د الله سره طبیعت لګي نو چې د الله سره نه لګي نو دې څه کوو انسانان په دې لارو کوڅو کې ډېر شی ګرځي نو دا د یېرې خبره ده وَإِن تُصِبْكَ مُصِيبَةٌ أَوْ كَوْرَسِتَا تَسَمُصِيبَةٌ يَقُولُوا قَدْ أَخَذْنَا أَمْرَنَا مِنْ قَبْلِ وَيْدُي عَمَلْ كَرِي دِي مَنْ پَ چَلْخْ پَلْ بَانْدِي مَخْكِ دَدِينَا وَيَتَوَلَّوَا وَوْغَرْزِ دُي وَهُمْ فَرِحُونَ او دوی خوشحالی کوونکی ستا په مصیبت باندې چې کله پیغمبر باندې بس سخت راله کنه او سخت خو جون سره تړلی شوي دي لازم بس سخت راځي مؤمنانو باندې به مصیبت راغی امتحان به راغی نو دا نه چې دوی خپه شي سخت به خوشحاله شو وا به وړي د خندا شنه وایي موږ هوښیار خلک یو موږ د اول نه چل جوړ کړی ځانم ته ساتلی وګور نن سهل څنګه شو نن دلته دا جاهلان دا احمقان د دین خو نلی خبر چې د ایمان د راوړو خو دا مطلب نه لري چې په تا به د سر مصیبت او امتحان نه راځي بلکې په تا به امتحانونه هم راځي په تا به مصیبتونه هم راځي او دا مصیبتونه او امتحانونه همیشه دلیل د دې نه لري چې دا سړی بې ایمانه دی اوس پیغمبر باندې امتحانونه راغلي راغلي کې نه راغلي او داسې چې دغه امتحانونه په غره دي راوستو نو غر به ریزې ریزې شي داسې امتحانونه په هغه باندې راغلي دي سره د دې چې هغه په دې مخلوقاتو کې الله ته محبوب ترین مخلوق دی نو کله الله امتحانونه او سختې راولي دې دپاره چې د دې نیکانو بندګانو د مرتبې پې اوچتېږي منافقان به د خندا شنه شي وګوره وایي موږ ښه هوښیار خلک وو دا ولنه چل جوړ کړه موږ تجربه کار یو منګ پوخ کار ولا خلک یو الله وی جواب ولا ورکاو دی جواب ته ګوره ډیر خسته جواب دی داسې جواب چې هر مصیبت بر تر الله په اذن سره کم شي دومره خوندور آیت چې کله د باندې مغم راشي او سخت او مصیبت باندې راځي دا آیت یاد ساته الله وی قل ورته وایا لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هچري بنر ارسيگي منتا مگر آغا سچلی کلی دی اللہ زمن دا پارا ورب الكعبة چی دا ایت دی بزان دی بی پوه گنو مصیبتون بدا طول کمش لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا نرا رسی منگتا مگر آگا سچ اللہ لکی لیتی بس خبر طول ختم شو منگتا آگا سر رسی سچ اللہ لکی لیتی اور اللہ چی سلی کلی بھائی کے خیر تی نو داد منافقان ام جواب دے خدا داد مؤمنان دا پار یو عقیدہ و منحج ام دے تی بیماری یاد ساتل لی یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا دیر ملگری رازی زمان خوالا
پریادو کی غریبانان مالی حالاتو کمزوری دی قرضی دی ریشوی دی سطریقہ زاگر طولو تداوی لیوصیبنا الا ما کتب اللہ لنا. باز ملگری ریشی پلاری بیماری موری بیماری بچی بیماری پلوی بیماری کی اختی پاگی ولوی امتحان را گلی اگر طول تمنگوی لیوصیبنا الا ما کتب اللہ لنا. غریبی روٹے و تا برابر نمیلاوی گی دا بچو تعلیم پیسے و سرنی دیر دسیشتی زنگ پا دی پختنو کی اگوی تمنگ دوی لیوصیبنا الا ما کتب اللہ لنا بچی نکی گی خپی لیوصیبنا الا ما کتب اللہ لنا دا او بیدی سے پسید چی کم سخت جی کرکی خپلی ملے پلاری ملے موری ملدہ بچے ملے خپدے لیوصیبنا الا ما کتب اللہ لنا. دلتا دا مساپری کی وطا سختی را گلی دی دا کمپنی مسائل دا کپیل مسائل غریبی تنگ کڑے دی پوزی را گلی دی لیوصیبنا الا ما کتب اللہ لنا چی دا آیت تیادو کنا دا طولی مسئلی بتا سانیش قانون چی منگ تا نرا رسی مگر آقا سچا اللہ دی کلی چی او اللہ چی سم لی کلی دی نبائی کی خیر پروت اگر کا پا ظاہر ہے کہ بازو کی منگ شرینو اگر شر پا نسبت زمنگ دے پا نسبت دا اللہ آقا سدے اگر خیر سی دقشان چی دا آیت تی تیادو کنا نوچاتا و پسخی گم نا دے بازو دا نهر خوی چی چاتا و گوری دا خلین او بس آسی خیستہ گاڑے نیشی تیرے دے زان لسو خیستہ بنگلے نیشی جوڑا ہوئے سپینو جامو کی سوک نیشی کرزے دے دا پیسو باس سوک نیشی کولا و بدا دبو تو دا خلین لاری ساسی دا ایر دا جو دا زمنگاو دا جو دا دے سنگاو دے جو کر اے لکا لیوصیبنا الا ما کتب اللہ لنا نرارسی موتا تا مگر آگا سچا اللہ زمان پا برخ کلی کلی پا دی خپل بندی شکر ادا کوا او دا اللہ ننو رو گوارا ما پسخی که دا اللہ دی بندگاو تا انسان تا سر پسخی او زکا منگ حدیث زکر کرو پا دی تاستا بیادی کنی دو متیز زین بستا سویو کنی امام نووی رحم اللہ پا کتاب که منگ زکر کرو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا خلقو پلاس کی چی صدی دا دین بے رغبتش خلق بدا سر محبت کی دا چی کرو دا یو گاڑی تا گوری او بلتا ہے پیسی او بلتا ہے لگا قرزا او بلتا ہے لگا مال او بلتا دی خلقو تا سڑے سپکش او چی سمرا زان دی بے رغبتا کرے گا نا او زان دی ٹین کرے او نا دا چا مال تا پسکے گا او نا گاڑی تا پسکے گا او نا تی پیسی اگوار او نا دم ربط تا عزت منو سے گی کنا دیسے نا دا دیسے دا کنا دا نو اللہ دی منگا مخلوق تا نا محتاج کئی او اللہ دی منگا غط محتاج لری دا اللہ تا چی محتاجی پا دی کسان لے اخوند سبحان اللہ یعنی ما اتا چیل اللہ سوچت کو گا نا تب اللہ سوچت کی و مخلوق تب اللہ دیسی ہونی سی خو اللہ تا چی منگ دا اللہ سوچت کو نا دا آگا خون تا پوس بکوا سخون باقی کی پروتی نو آگا باچام سم باچا دے آگا رب سن آشنا رب دے آگم گرے چا تستار ازون نبینی چی مانے دا بختلی و مانے دا بختلی ار سب دل درکی و آتاکم من کل ما سألتمو ار سب دل درکی خو چا تے بینی ای چا تے نبینی دا دم با بچی باندی که دیو خزمت روالو پتن جی کئی باو کنکی کئی کوئیو کدرون سڑو مؤمن سڑو جو کی دیشی خبر در پراز کی وسا تی او کبا دیسی واوڑی دیچی آگا دیسی لکریڈو چی بلا رو کسو کی گرزی و دا طول دنیا خبر کی نتبا چی یا اللہ دا دین وقت داوی چی ما پا دا غروز دا روڑی نوی خوڑل او زد الوگی نمالوی دا خوز پا شرمونو ہو شرمونو دا اگا مولا نصر الدین دے که شیخ چیلی دے که سبالا دے خود آگا آگا یو قسم شورو جتا وی چالے چوگا ورکڑے ہوگا نا چوگا ورکڑے ہوگا پروگرام کیوری دو بیلکہ دا آگا چوگا نا دا ماجی در کڑے ہوگا آجی راو تے چوگا ورکڑے ہوگا تا حضرت پر شرمون ہو شرمون ہوگا اس دک مجلس کی تمہا تیادے جلے چوگا دے بی آگا ویزا بس بیائی نو تیرے مزید پوری کیے گئے
وي ده بس بيه په دې خبرو پورې ونښل. زموږ والد صاحب قصه کوله، الله دې وبخي، وي زما لکوالی ومونږه د یو د غرونو طرف نه چې به کوم رونه ګجر را کوزېدو وي، د هغو نه ما یو میخ اخېستې وو ځان له. نو وي بیا چې باغچانه چې مې اخېستې وه، وي که دسې به تو او که دسې به تو، څنګه ده او پیې او څهګیله کې اخرې کوې ته به وجېله راشه پوهې زه واپس ځکه چې تا خو زه په دې تپوسونه مړ کړم، خو چې کوم ځای کې ویلې او میخه څنګه ده؟ ها مزې شتي کې نشتې او دغه شتي کې نشتې. بعض دې سړی در سره ښه وکړي نو بیا به دې ځلې راولي، دې ځلې به دې راولي. او مؤمن او درون انسان هغه چې چا سره ښه وکړي نو یادی یې نه، او چې څوک ورسره وکړي هغه همیشه یادوي. دا یاده کړه چې څوک در سره ښه وکړي هغه همیشه یادوه، چا سره چې وکړي هغه مه یادوه. او چې څوک در سره بد وکړي هېروي، او ته چې چا سره بد وکړي هغه مه هېروه. همیشه یاد ساته چې ما داسې بد کړي دي، ما نه ناروا کار شوی دی. او چې تا سره څوک ظلم او زیاتی او بد وکړي پاټې مه هېروه. دومره ښایسته ژوند به دي تاسو هسې تجربه وکړي، داسې یو هفته به داسې ژوند تېر کړي، او بیا راشي ما ته وایي چې را جرم بدلي او که نه بدلي. نو الحمد لله لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. د بندگانو په لاس کې ګورې څه نشتي، مه یېرېږه، هر څه د الله په لاس کې دي. هو مولانا، هغه مددګار زموږ دی. وعلى الله فليتوكل المؤمنون، او خاص بالله دي ځان سپاري مؤمنان. منافقانو خو به انتظار کوو چې کله به دا مسلمانان تبا کیږي که نه، نو الله وی ورته ووایا چې مه خوشحالېږئ، زموږ خو دوه لارې دي، تاسو له څه انتظار کوو؟ زموږ خو دوه لارې دي، او دواړو کې کامیاب یو، یا شهیدان کیږو او یا غازیان کیږو. نو تاسو له څه په انتظار ناسي؟ څه ښایسته جواب ورته الله و چې تاسو که په دې انتظار یې چې مسلمانان به مړه شي جنګونو کې، نو دا خو موږ غواړو، دا خو شهادت دی، دا خو ځان له لویه کامیابي ده. او که روغ رالو نو غازیان واپس راو، نو نقصان کم ځکې دی؟ هر طرف ته کامیابي ده. قل ورته ووایه هل تربصون بنا الا احدى الحسنيين، انتظار نه کوئ تاسو په باره زموږ کې مگر یو د دوو خوشحالو نه. په دوو خوشحالو کې به یو اورئ، یا زموږه خوشحالي د شهادت به اورئ، نو یا خوشحالي ده چې غازیان واپس رالو. غنیمتونه الله راکړو، عزت الله راکړو. ونحن نتربص بكم، او من انتظار كوستاس فباركي ان يصيبكم الله بعذاب من عنده، شو برسيتاس تالا عذاب دخبل ترفنا، او بايدينا يا زمن بلا شنو استاسم دغت بخبريتي. سبحان الله، يا بمن لا رانيسي یا به مونږ را نیسو، درې به پکې بله نشته، دې ذلت ته ګوره. زموږ سره یا شهادت دی یا غازیان واپس کیږو. تاسو یا د باندې الله عذاب راولي، او یا به زموږ په لاسونو ذلیله کیږئ. دو کې یوه ده. نو که زموږ په لاسونو ذلیله نه شوئ، نو عذاب د چا دی؟ عذاب د الله خو به ورته ملاوېږي، هغې نه خو بچ کېدی نه شي. او دې سیم کېدی شي چې الله پې دواړه عذابونه راولي، دسم کېدی شي چې الله پې دواړه عذابونه راوړي، د مؤمنانو په لاسونه یې وشرمئ، او بیا ولا به خپله هم عذاب ورکړي. فتربصوا انا معكم متربصون، نو انتظار کوئ یقینا موږ تاسو سره انتظار کوونکي یو. تاسو هم انتظار کوئ او موږ به هم انتظار کوو، بس پته به لګي چې له چا څه انجام دی. بعضو منافقانو پکې مال لا وړی وو د تبوک د غذا په موقع باندې، داسې هم نه دی چې بالکل
د سره کجوري دانه نه دراوړي منافقت پټولو د پاره سره څه کوي کنه نو بازو پکې بیا مال لاوړي سره سره مال راغستې د جدا بدی مال کې شو کم چې د مجاهدینو د پاره نو الله وی چې ورته وای چې ګوره ستاسو د نفقې او صدقې د ګوره قبلیږي منه قل انفقوا طوعا او كرها ويتا خرج كوي بخوخا يا بنا خوخا لن يتقبل منكم اسكلبا قبول نكريش استاسنا بخوش علي وركوي او كبنا خوخا وركوي بيو حال كم نقبلي سبحان الله دي زلت وقرقنا که منافق سړی ښه په خوشحالۍ د الله په لار کې مال ورکوي بیتم الله نه قبلي انکم کنتم قوما فاسقین یقینا یی تاسو قوم نا فرمان وجه سره چې الله دا صدقې نه قبلوي وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم او ندی من کړی دوی لره چې قبول کړی شي د دوی نه خیراتونه د دوی الا انهم کفروا بالله وبرسوله مگر دی خبرې چې دوی کفر کړی دی په الله او په رسول دا او چې کفر وکړي نو کافر نه څه قبلي دا ګوره دلیل دی یو غټې مسلې چې د کافر نه نیک اعمال دا نه قبلي ها دا چې الله کافر له دغه د خو اعمالو بدله په دنیا کې ورکوي دا الله کوي په دنیا کې ولا ښایسته ژوند ورکي نعمتونه ولا ورکي سکون وقتی طور چې کوي هغه ولا ورکي لکه خوشحالي ولا ورکي دا ده چې ده ښه کارونه کړي په آخرت کې هیڅوم نشتي وجه دا ده چې انما الاعمال بالنیات اعمالو دار و مدار په نیتونو باندې دي نو د چرته ویلی نه دي چې زما په الله باندې ایمان دی د چرته ویلی نه دي زما په پیغمبر باندې ایمان دی نو د ده نه دا اعمال دا نه قبلیږي دا کیدای شي چې دا اعمال ولا په دنیا کې فایده ورکړي دا کیدای شي په آخرت کې څه نشته بله بیماري په دوی کې دا ده ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى او نرازي مانزت مگر پدیس حال کی چی ناراستی دام دیر دیر خبرات دیر دیر کنه دی مانزه کی سستی کول وورده چا صفت اللہ وی دوی مانزل نرازی مگر ناراست را روان نو بیا درازی ولی ځان خو بخی ریا کار خو دی که منافق سړی ریا کار بل دا چې د خپل منافقت په دقې باندې پټ کړی نو دې له نه راځي جومات ته چې الله بندګي کړي ځکه دا یاده که کم سړی چې په دې نیت د خپلې دیرې او د کور نه روځي چې زه الله پسې ځم او هغه سره جرګه کوم او د هغه بندګۍ له ځم ډېر په مینه محبت مانځې ته راروایي تاسو بلیدلي نن سبا خو جوړه انټرنیټ ته او هر څه جوړه ووتو ښکاره شو دا بس بوډاګان جمعه ته روان دي داسې کونټي شوي دا همسا په شه لیدلې مې چېرته څه کوي ړاندې پکې روان وي پړی تړلی روان په خپاړو پکې روان وي خپې نه روان وي ځان راکاږي اخر څه چللی چې دی په دې حال روان دی چل دا دی چې دی یو مؤمن دی خونې ولو ورکړی دی سپینګیری به ګوره زموږ د على قوم موسم او حالت ته اوسته معلومې بارانونه او یخنی او خټې او دا په دې کې به سپینګیری روان وي او چورباتي به ورسره یو کله به یې خپه خوږیږي او کله به چې همسا خوږیږي او منځې ته روان او هغه ځوان چې غټ پټ د سټ نه لاسونه نه تاویږي هغه به دقه شان پروتې کور کې نشي راوتي او که منځې ته راځي به دا سټ به تاوي راتاوي او دې به دې کله مونځ ختموي دا راوتی نه دي خو مولوي صاحب مونځ کله ختموي ته خو راشه جومات ته ته خو ودرېږي ته خو دا اول نه ته بوسونه شروع کله به ختم او کم صورت به وي او څنګه د منځ نه بعد بیا څه د اوس نه د منځ نه بعد بیا څه پروګرام دا خبرې او یو هغه سپینګیری روان دی
په مشکله غریب روان دی، په تور تیاره کې غریب روان دی. چل دا دی چې دغه سپینګیری د الله هغه بنده دی چې د کې منافقت نشتی، د دې منافقت نه صفا دی. نو را روان دی ښه په ډیر تکلیف سره را روان دی د الله کور ته. او بیا چې دا سپینګیری راشي نو د جومات کې هم داسې نه چې عرض کې کینی ګوټ کې او ستنې نه شاته کوم ځای ته ضرر رسي او ورنی سب ته ضرر رسي. نو بیا وزیم د جومات نه ټول نه لیټ، نو دا د ځوانانو دپاره د شرم خبره نه. او شتي ځوانان چې کوم دیندار ځوانان دي، د هغوی قیسې که دې واورې، د هغه ځان له ناشنا قیسې دي. الغرض ما وي دا د یری خبره ده چې یو سړی مانځه ته راځي، سستي به کي نو په ځان دې ویریږي. ولا ينفقون إلا وهم كارهون او نه خرج کوي دوی مگر دوی بد ګڼونکي. دا بل مرض دی. الله وی دوی بنیاد داری چې بنیادی داری چې دوی مال نه لګوي، او چې لګوي یې بد ګڼي، د زړه نه لګوي. نو دام یاد کا د الله په لار کې چې مال ورکې نو پرونو تندی به ورکې او یې مه ورکوه. الله ته څه ضرورت ته شته دی یو څو روپاټو چې څه الله ته ضرورت دی؟ که ورکې ښه پرون تندي ورک، ښه په خوشحالۍ ورک. او چې طبیعت دې ګډوډ کړی او غریب ته پکې کنځلی کې او یو ته وایي دا غل دی او دا زمانې پیسې وویلې او د تېر شوي کالوم غلا کړې او د ده، نو دغه صدقې بیا مه ورکوه. ښه، اوس سوال دا دی، دلته یو سوال زړه ته راځي چې دا دومره ذلیله مخلوق دی، نو بیا الله ولې دوی دومره مالونه ورکړي دي او دا دومره بچي؟ هلته منافقان سورة المنافقون کې به تاسو اورېدلي د منافقانو د منافقت لویه وجه دا ده د بچو سره او د دنیا سره محبت. دا سړی چې بېدینه کېږي دې دلاسې بېدینه کېږي، دا عام قانون یې زده کړي. هر سړی چې بېدینه کېږي که نه او د الله نافرمانی کوي نو د دنیا او د بچو د لاسه کوي. نو هلته دوی خو دا هر څه د بچو دپاره او د مال دپاره روان کړي دي، نو مال به ورسره ډېر و. بل دا لکه څنګه چې سوره منافقون کې الله ویلي چې بدنونه یې غټ غټ دي، دا بدنونه هم غټ شوي د ډېرو نعمتونو د لاسه و. ځکه چې دغه ډوډۍګانې دي او ډوډۍګانې دي او خوراکونه دي او عبادت نشتی، سخته نشتی، جهاد نشتی، هېڅ هم نشتی، نو ده باندې څه چل کېږي، څه تندر به درولېږي. ښه، ورځ تر ورځې سټ هغه ښه پیړېږي. نو دلته بیا سوال زړه ته راځي چې الله ولې بیا دا دومره مالونه ولې ورکړي دي او دا دومره عیش او عشرت الله ولې دوی له ورکړی چې دا دومره د الله لوی دشمنان دي؟ نو جواب: فلا تعجبك اموالهم ولا اولادهم. نو تعجب کې دیوانه چې تا لره مالونه د دوی او نه اولاد د دوی، په دې تعجب مه کوه. انما يريد الله ليعذبهم بها، یقینا اراده لري الله چې عذاب ورکړي دوی ته په دې سره. في الحياه الدنيا، په ژوند دنیاوي کې. وتزهق أنفسهم وهم كافرون، أو أزروا حند دوي بديس حال كي دوي بكافراني. نو بدي ما دوك كي جي أو ما بدي تعجب كوي دا خدوي تا مهلة ورك ليش ويدي. نو دا مال أو دا بچو دا لاسه دا دوي سكون أو آرام الله ها أختم كده دا بيزان له فتنة. او په دغه تکلیفونو کې دنیا پسې منډه منډه منډه، په دغه تکلیف کې لیږیې لیږیې، دا دردونه هر څه برداشت کوي او اچانک پرې مرګ راشي او بقه د کفر په حالت کې مړ شي. نو دا بهم د الله له طرف نه یو عذاب دی. الله دې موږ د منافقت نه ساتي. په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله. روان درس کې به د شپږ پنځوستم آیت نه شروع کوو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.